یو دوه درې شعر وایم جی ستاسو اجازت سره قربان د شر او د فساد د دې آهنګ نه خلاصېږو مونږ ټول عمر د سرو وینو د رنګه نه خلاصېږو چا کوز نه کړو ټوپک د چا د څنګه نه خلاصېږو د ژوند په هر یو دور کې د جنګ نه خلاصېږو او دا څوک چې نن اوږه په اوږه مونږ سره ولاړ دي همدا به غورځوي مو د ګړنګه نه خلاصېږو مونږ دواړه بېګناه یو خو د وخت دا قاتلان به مونږ دواړه بېګناه یو خو د وخت دا قاتلان به ما وجني او تا هم په ونه دنګه نه خلاصېږو او په یو ځای چې را وندرېږو راټول نه شو ریاضه تر هغې به د طول او د فارسنګه نه خلاصېږو غزل دوه درې شعره دي څنګه چې مې د زړه رازونه پټ ساتلي دي څنګه چې مې د زړه رازونه پټ ساتي داسې مې بلا کارونه پټ ساتلي دي او د وینو دا ډنډونه تا ته نه ښکاري که څه د وینو دا ډنډونه تا ته نه ښکاري که څه چا در نه ښکاره جنګونه پټ ساتلي دي او همدا مې قاتلان دي د ژوندون د ښایستونو همدا مې قاتلان دي د ژوندون د ښایستونو دا چا چې رانه خپل مخونه پټ ساتلي دي او نو تا کله ټپې د محبت د امنو کې تا کله ټپې د محبت د امنو کې چې ما درنه د زړه سازونه پټ ساتلي دي او ریاض ته چې غږ ونه کړي ریاض ته خبر نه کړي ریاض ته چې غږ ونه کړي ریاض ته خبر نه کړي ریاض نه مې د زړه زخمونه پټ ساتلي دي دا بل غزل نه سترګو ته دې ګورم پکې نم ګورم سترګو ته دې ګورم پکې نم ګورم پرېږده مړه نن به درته سم ګورم سترګو ته دې ګورم پکې نم ګورم پرېږده مړه نن به درته سم ګورم مه راوړه ګېډي ګېډي غمونه نور مه راوړه ګېډي ګېډي غمونه نور خدای کو که دې زړه کې مې نور زغم ګورم غاړه مې دې بند شي تر قیامت پورې غاړه مې دې بند شي تر قیامت پورې تا ته چې د خپله ځانه کم ګورم او زه مې چې دې مور او پلار ته وګورم زه مې چې دې مور او پلار ته وګورم خاص لکه کعبه ګورم حرم ګورم زه مې چې دې مور او پلار ته وګورم خاص لکه کعبه ګورم حرم ګورم او سر ته چې دا نور کارونه ورسي سر ته چې دا نور کارونه ورسي بیا به ځان له سم غوندې صنم ګورم سر ته چې دا نور کارونه ورسي بیا به ځان له سم غوندې صنم ګورم او ځکه زه ریاض په غرونو خیژم چې ځکه زه ریاض په غرونو خیژم چې زړه کې مې طاقت ګورم او دم ګورم